زمنګ ترې چې د کورن نابل ایکسیډنٹ کړي او د د پوز ډېر زیات تکلیف ته اوس دې وخت کې ډېر زیات تکلیف ته او دلته ارتال دی او د اپریشن مسله ده اول اوس تقریبا درې ورځې مخکې دې موږ دلته راوستو د دې نه موږ چې بیا پرایویټ هسپتال ته بوتو دا هغه ځای نه اوس موږ غریبانه نه پرایویټ وسم زموږ ډېر نه کېږي چې زموږ اپریشن یا دغه مسله وکړو نو بیا دوی بیچاره پنځه ورځې پس په دله موږ د دې پوز د اپریشن مسله کړو د هډوکې دوه ځای مات دی اوس موږ ته دغه مشکلات دي دغه مسله راته او دلته ارتال دی موږ دغه حساب نه څه تکلیف کې نو مطالبه دي دا ده چې دا ارتال دی ختم شي دا څه ډېر یو دا زما یو تر نه ډېر مین د فین دي زما دلته ناست سیرونه زما دي ټولو ته تکلیف دي دا یوازې ما ته نه دا دي ټولو ته تکلیف دي اور نو په کار دا چې د دوی زو مسلې یا د خل شو دا ارتال دی ختم شي چیرې زموږ دا علاجونه شروع زمونږ دا زنانا لاس مات دی اتر ورځې دی واپس هم دې کوټ ته نه لاله څه وایي دا ډاکټر وي نشته ها او ډاکټر نشته او ګل تاج ها او دوايا نه ته ملاويږي نه رسم نه دې سم دته نه ملاويږي نه نه ډېر تکلیف دی او وای ته تل په خپل وای بابا دا تل زه داس ما کې نو تکلیف نه او یې سم نشته په سم مطالب نو بس او مونږ شو په کې دغه ناستي او د مریضانو علاج وشي نو چې علاج نه کیږي نو څه به کیږي ریچر سدی نه را دغه نه راغلی هم دا غازی خان پول نه رحمان الله دا نه چې دغه د غوګونو باندې دړم دی او ورور د کور والا غوګونو هم دړ دی دغه دی نن څومره ورځ دی چې پریشانه دي او خبره دار څلورم پنځمه ورځ ده چې غوګونو باندې دړ دی دغه دی او ډاکټران نشته دی راځو بیرته واپس ځو یاره سل پنځه ورځې وشي چې دغه نه تګ نه تګ وو بس دغه دی اوس کار نه کېږي وادي تقریباً زمونگا دا دے کہ بس ہسپتال دے کھلاؤ شو زمونگا دا علاجونه دی شروع شروع را دغه دے دا غا کای چې د عمران خان حکومت دے عمران خان حکومت دے عمران خان حکومت کې موږ څه ولیدا وا دی ولیدا عمران خان په حکومت کې موږ څه ولیدا چې دغه ډاکټران دی بند دی ورو را زمونگا کار دی نه کیږي او زو راځي دی مونږه د دې لپاره دا دے چې دا درخواست چې بیا دا ہسپتال دی کھلاؤ شي چې د خپل کوم مطالبه نو هغه مطالبه دی په خپل حل کړي او څوار نه څه دغه زمونږ مریض ته ټریټمنټ شوی دی کله وی ارسال دی کله وی په دې څه څوک نشته دی مریض هم دغسې په تکلیف کې دی اپریشن ولا کړی وو د اپریشن د پاسې هغه پټین صحیح نه کېږي اوس یې راته لیکل کړي راته ریپر لیکي او نه دلته صحیح علاج کېږي نو خبره دا ده چې عوامو ته ډېر زیات تکلیف دی او خاص کر زه به دا ویم چې د چاسته دی دا خلک چې دی زه به دا ویم چې بس موږ بیکاره خلک یو ځکه زموږ پوسټ کې مر په حالت کې پراته دي نو خبره دا زموږ خدا دغه درخواست دی چې دې په وزیر اعلی صاحب یو خدای اړ یو چې دې انکوایری وشي دې ته پوسو شي دې تحقیقات شي لا به خبره